د خبرونو سرټکی په پخوانیو هوکړو کې د عبدالله عبدالله د وړاندیزونو پر منلو د ملګرو ملتونو ټینګار سیاسي هوکړو ته د رسېدو په موخه د ټاکنیزو ډلو هڅې او د ملګرو ملتونو لخوا پر جګړهییزو جرمونو د سوري پوځیانو او مخالفینو تورنوه. سلامونه او پیرزوینه. نن چهارشنبه د وږې 15 او د اګست 8 نیټه ده. پام وکړئ د هیواد او نړۍ مهم خبرو. د رایو د څارنې لړۍ تر شپږ ساعته ځنډ وروسته د دواړو ټاکنیزو ډلو د څارونکو په نشتون کې یو بیا پیل شوه. د ټاکنو کمیسیون مرستیال وایي چې د څارنې په برخه کې له شوې هوکړې سره سم به د ټاکنو کمیسیون له ملګرو ملتونو سره یو ځای دا لړۍ پر مخ بوزي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د استازي مرستیال وایي دا سازمان به بې پرې وي او وایي چې دوی د اصلاحاتو د ټیم غوښتنې په تیرو هوکړو کې ځای پر ځای کړي دي. یه وار بیا د رای د سارن لړۍ ودرېده، خو دا تیر په پرتله یې توپیر درلود. تېره ورځ د عبدالله ډلې ویلي و که د ټاکنو کمیسیون او ملګرو ملتونو سازمان د ابطال په برخه کې د دوی غوښتنې ونه مني، دوی به دا لړۍ پرېږدي. اوس دا څارنې لړۍ ولاړه ده. ملي او نړیوال څارونکي او د دواړو ټاکنیزو ټیمونو ډلې په هنګرونو کې په تمه دي څو دا لړۍ پیل شي. د رای ورکوونکو دا کتابچونه خوندیوالی، د څو محلونو د رای یو ځایوالی، د نعام نسیمو د رایو نه پلټل ورته نښې، او دې ته ورته ځینې نورې د اصلاحات او همپالنې د ټیم مغختنی دی. ما در یک وضعیت جدید قرار گرفتیم. روند تفتیش آرا متوقف است از نظر ما. این روند یک روند بی اعتبار است. ما از این پروسه برآمدیم، تیم مقابل ما از این پروسه برآمده. حالا ما چندان و اصلا دیگر دلبستگی به روند تفتیش نداریم. معتقد هستیم که اگر تفتیش ادامه هم پیدا کنه توسط سازمان ملل و ناظرین بین المللی، نتیجه تفتیش اعلان نخواهد شد. دا اصلاحاتو دا ټیم دا څارونکو نشتونی ناماړه کړې، څو د تحول او دوام له ډلې هم وغواړي چې دا لړۍ پرېږدي. شرایط عبارت از ایست که تمام شفافیت لحظه به لحظه توسط ناظرین افغانی فیفا، تیفا و دیگر ناظرینی که اینجا هستن نظارت شوه، و ما از نزدیک به دقت اوضاع را نظارت خود کردیم. تر څلور ساعت ځنډ وروسته د ماسپښین په دوو بجو دا لړۍ بیا پیل شوه. خو دا لړۍ دا وارې د ملي او نړیوالو څارونکو، یوناما او ټاکنو کمیسیون د کارکوونکو او دواړو ټیمونو د څارونکو په مخ کې پیل شوه. مجموعی نظریات هر دو ستاد محترم در معیارات گنجانیده شده، معیاراتی که به استانداردهای بین‌المللی که حتی در کشورهای دیگه هم تا به حال تطبیق نشده بود. ملګری ملتونه هم وایي چې هوکړه دواړو نماندانو منلی، او که چیرې هر ټیم دا لړۍ خوشې کړي، دوی او د ټاکنو کمیسیون به د ملي او نړیوالو څارونکو په شتون کې دا لړۍ جاری وساتي. ملګری ملتونه په څارنه کې بې پرې دي. دې سازمان په تیرو هوکړو کې د عبدالله ټولې غوښتنې ځای پر ځای کړې دي. موږ د ټاکنیزې ډلې په نشتون کې هم کار ته دوام ورکوو، ځکه د دې لړۍ پای ته رسول د افغانانو غوښتنه ده، او هڅه دا ده څو په ټاکل شوې نېټه پای ته ورسول شي. او موږ له دواړو ټاکنیزو ټیمونو غواړو څو له موږ سره یو ځای شي. دا لړۍ تر اوسه د انده مخالفت له امله څلور وارې درېدلې ده. په افغانستان کې لومړۍ ټاکنې د وري په شپاړسمه او بیا ځلې د غبرګولي په څلرویشتمه نېټه ترسره شوې. خو دا چې دواړو ټیمونو دا درغلیو خبره کوله، پرېکړه وشوه چې ټولې رایې باید وپلټل شي، چې دا لړۍ لا هم روانه ده. د اصلاحاتو او همپالنې ډله وایي د نوماندانو ترمنځ د سیاسي خبرو اترو نوی پړاو کولی شي سته ټاکنیزې ستونزې پای ته ورسوي. دوی یو وار بیا وایي چې د رایو د څېړنې په ترڅ کې شوې پلټنې رڼې نه وي او ټاکنې بې اعتباره دي. له دې سره سره چې له ولسمشر کرزي سره د دواړو نوماندانو بیا کتنې وړ پایله نه درلوده، خو دواړه ټاکنیزې ډلې وایي چې دواړه نوماندان به نن ماښام یو وار بیا سره خبرې اترې وکړي. هیوادوال په تمه و چې دواړه نوماندان به د سه شنبې په شپه له ولسمشر کرزي سره د لیدنې په ترڅ کې د ملي یووالي د حکومت په برخه کې هوکړې ته ورسیږي. خو په دې انځور کې لیدل کیږي چې د ناستې ټول ګډونوال یو ډول حق پاک او په غوسه ښکاري، خو دلیل یې هم نه دی معلوم. د اصلاحاتو او همپالنې ډله د پایلو له پرېښودو سره سم وایي چې دوی ته پایلې باوري نه دي، او ټینګار کوي چې یوازې سیاسي خبرې کولای شي شته ستونزې حل کړي. حالا مذاکرات سیاسي مو مبتنی بر نتیجې ای روان نیست، چون هر نتیجه که از این روان برای ما قابل قبول نخواهد بود.
به این خاطر ما با صراحت به تیم مقابل اعلان کردیم که اگر با یک دید نو در یک بستر جدید اگر با ما گفتگو میکنین بسم الله، در غیر صورت ما دیگه حاضر نیستیم به این روندی که هیچ گونه شفافیت نداره ما وارد یک چنین روندی شدیم. خدا تحول او دوام ډله وایي چې دواړه نماندان به د سیاسي خبرو په لړ کې نن ماښام هم سره وګوري او هڅه وکړي څو سیاسي هوکړې ته ورسیږي. وقتی که در یک روند محصول توافق چندین جناح باشه، هر نوع تغییر، تعدیل، اصلاح یا توقفش، یعنی غیر از ادامه هر تصمیم دیگری که گرفته شوه، صرفا میتونه محصول یک تصمیم جمعی باشه. قرار است که امروز شام هر دو نامزد محترم انتخابات ریاست جمهوری، دکتر سیب عبدالله عبدالله و دکتر سیب اشرف غنی احمد زی، بار دیگر با هم دیدار بکنن تا هم اوضاع پیش آمده را با هم بررسی بکنن و فکرهای خود تعاطی بکنن. دواړه ټاکنیزې ډلې وایي چې دا ملي یووالي حکومت په موخه د نړیوالې ټولنې فشارونه هم ډیر شوي دي او د سې شنبې د ورځې له لیدنې سره سم د امریکې د بهرنیو چارو وزیر او د المان لومړی وزیر له نماندانو سره په ټلیفون خبرې کړې دي او د دې ستونزو د ژر تر ژره حل غوښتنه یې کړې. دا دواړو ټاکنیزو ډلو ویاندویان وایي چې له ولسمشر سره نماندانو د لوړې د مراسم او د سیاسي او فني برخې په پای ته رسېدو هوکړه شوې او په دې ناسته کې پرېکړه شوې کچېرې ټاکنیزې ستونزې تر یوې اونۍ پورې پای ته ونه رسېږي، د برېټانیا ویلس خار کې د ناټو په ناسته کې به د ولسمشر کرزي پر ځای یو لوړ پوړی حکومتي پلاوی او یا هم د دواړو نماندانو استازي ګډون وکړي. ټاکنیزو شکایتونو ته د رسیدګۍ علني لړۍ سبا ته پیلېږي. د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدو کمیسون وایي تر اوسه دوی ته د رایو د دواویا محلونو په اړه د تحول او دوام ډلې 15 شکایتونه سپارلي دي او د شکایتونو په اړه به تصمیم ونیول شي. دا په داسې حال کې ده چې د اصلاحاتو هم پالنې ټاکنیزې ډلې دغه ابطال یو اړخیز بللی دی او تر اوسه یې هېڅ ډول شکایت نه دی ثبت کړی. په پام کې د سبا ته د دواویا محلونو په اړه چې باطل شوي دي او د تحول او دوام ټاکنیزې ډلې په دې اړه 15 شکایتونه ثبت کړي دي، د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدو کمیسیون ډاګیزه ناسته پیل شي. خو په دې منځ کې د اصلاحاتو او همپالنې ټاکنیزې ډلې تر دې دمه هیڅ ډول شکایت نه دی ثبت کړی. دیروز ما 25 مورد شکایت را علیه ابطال 72 محل رایدهی که از طرف کمیسیون مستقل انتخابات باطل اعلام شده بود، از طرف تیم انتخاباتی تحول و تداوم دریافت کردیم. دا کمیسیون د دې لپاره چې لړۍ چټک شي او وخت ضایع نه شي، له ټاکنو کمیسیون څخه غوښتنه کوي چې د رایو د ابطال په اړه تر خپل تصمیم وروسته ډیر ژر دوی په جریان کې کړي. خواهش ما از کمیسیون مستقل انتخابات ای هست که معلوماتی که روی از او فیصله صورت میگیره در اسرع وقت در سایت کمیسیون مستقل انتخابات به نشر برسه با جزئیات. بلخوا بلکی گیل تیرو څو ورځو راهیسې د ټاکنو کمیسیون د دارالانشا د پخوانی مشر او د ځینو نورو د غږونو څېړنه روانه ده او زیاتوي عدلي او قضایي ادارې کار کوي څو د دوی غږونه روښانه شي او دا چې کله به د دوی څېړنې پای ته ورسیږي کره څه نه وایي. د ملي امنیت عمومي ریاست وایي کچېرې د پاکستان د ملي امنیت شورا سلاکار او د نړیوالو اړیکو مسول کولای شي له ترهګرۍ سره په رښتونې ډول مبارزه وکړي، نو افغان حکومت تیار دی څو نوموړي ته د افغانستان په چارو کې د ښکاره لاسوهنې په اړه کره اسناد وسپاري. د دې ادارې وایان وایي پاکستان په افغانستان کې خپلې لاسوهنې ډېرې کړي دي. نوموړی وایي د شاه سلیم کوتل ځکه پرانستل شوی دی څو له دې لارې وسلوالو ته تدارکاتي توکي او وسلې په اسانۍ سره ورسیږي. خصوص دا پاکستان او افغانستان ترمنځ کړنلارې ځاړي کې خرابې شوې دي. پر سرحدي سیمو دا پاکستان بریدونه او له طالبانو د دې هیواد د پوځ ملاتړ د ملي امنیت اداره هم پتنګ کړي. د پاکستان د ملي امنیت شورا له افغان حکومت څخه غوښتي و څو دوی ته کره اسناد په لاس ورکړي او دوی به ترهګر وځپي. خو د ملي امنیت ریاست ویاند وایي هیڅ تضمین نشته دی چې پاکستان دې له ترهګرۍ سره په مبارزه کې رښتونی وي. ریاست عمومي امنیت ملي اسناد و شواهد بسیار موثق را در دست دارد که این ادعای ما را ثابت می کند. اگر آقای سرتاج عزیز بر ما تضمین نمایند که آنها صلاحیت اقدام به موقع بالا این اطلاعات را دارند، ما این اسناد را خدمتشان
ارائه میکنیم. دا ملي امنیت ریاست وای دا پاکستان څارګر ادارې ډیر پام په هیواد کې تبلیغاتي جګړې ته اړولی دي او دا پاکستان په عملیاتو کې تر دې دمه د حقانی شبکې هیڅ مشر هم نه دی وژل شوی. رهبری مستقیم و آشکار استخبارات پاکستان در جنگ ها بالای در افغانستان آنها سهیم بودند. ما از همکاری پاکستان در مبارزه علیه تروریسم چندان امیدوار نیستیم. د ملي امنیت ویان زیاتوي له طالبانو د پاکستان د پوځ او سرګرې ادارې د ملاتړ په ترڅ کې دوی خپله جګړه ییزه تګلاره بدله کړې او هڅه کوي په شمالي او لویدیځو ولایتونو کې ډله ییز بریدونه وکړي. نوموړی زیاتوي تر څو کلن بندښت وروسته د شاه سلیم د کوتل پرانستل د دې ښودنه کوي چې پاکستان کوښښ کوي په شمالي او شمال ختیځو سیمو کې وسلوالو ته اسانتیاوې ډېرې کړي. توجه دشمن زیاتر به خاطر تکمیل یک دایره محاصروی مناطق نام در افغانستان باشه، یعنی از یک طرف ولایت تمرکز دشمن بالای ولایت شمال و شمال شرق باشه و از طرف دیگه بر مناطق جنوب غرب و غرب افغانستان. د ملي امنیت ریاست وای د دې ادارې په عملیاتو کې لسګونو وسلواله وسلو سره یو ځای افغان ځواکونه نیولې دي. دا اداره زیاتوي ایسای د شمال او لویدیځو سیمو د جګړو په ډېریدا کې نیغ په نیغه لاس لري. د سیمایزو پولیسو په لیکو کې د ځایي مشرانو نفوذ د دې لامل شوی څو دا ځواکونه په سم ډول خپلې دندې ترسره نه شي کړی. د سیمایزو پولیسو مرستیال وایي چې په ځینو سیمو کې سیمایز پولیس د بانفوذو خلکو په امر کار کوي او د وسلوالو مخه نه شي نیولی. بلخوا د کندوز سیمایز پولیس وایي چې د امکاناتو نشتون او د وسلو کمښت وسلوال پر دوی برلاسي کړي دي او د دوی ځینې پوستې هم نیولې دي. سیمایز پولیس هغه سرتیری دی چې د نورو ځواکونو تر څنګ د وسلوالو پر ضد جګړه کوي. په کندوز کې په تیرو څو ورځو کې د دوی ځینې پوستې د طالبانو لخوا نیول شوي دي. د سیمایزو پولیسو مرستیال وایي چې د دغو پولیسو په لیکو کې د بانفوزه څیرو شتون د دې لامل شوی دی څو دوی ونشي کولی په خلاص لاس طالبان وځپي. یک کس را میبینیم که عملا در مخالفت با دولت قرار داره، وقتی که امتیاز آمد باز میبینیم فلان رقم دور نمونه. این چیز بدبختی بسیار کلان است برای ما. ما تحمیل سر از او تفنگ برش میکنیم که مجبور مکلف است با او کسی که طالب یک وابسته بر از او جنگ نمیکنه، اما مهمات چک مال میکنیم. د کندوز د سیمایزو پولیسو قماندان بیا د ماتی لامل د امکاناتو نشتوالی بولی. تا هنوز سختترین مشکلات مهمات است، مرمی است. اما قماندان عمومی خود ما اگر کمک نمارمی بتا بتا دیگران رو میتن. تجهیزات ما از ضعیف مهمات نداریم، نان نیست. شهید ما در پوسته میماره، کمکی کسی نمیره. ای دولت ما واقعیت که دلی ما از دولت یاشد، دولت در ما همکاری نمیکنه. بلخوا یوشمی نور وای لیدی سرا سرا چی دوی نت چیز کیگی پا چون خطو که طالبان مات کردی. قابلی از او استادگی کردیم، مقامت کردیم، مقامت خواد کردیم. دیگر کدام نتیجه در بالای ما نکردن که فرض مثال ما زیر تاثیر آمده باشیم یا تاثیر بالای ما کرده باشه. دا پولیس سلور کال مخکې په افغانستان کې د ناټو قماندان وړاندیز کړل څو د امنیتي ځواکونو تر څنګ د وسلوالو د کړوړو مخه ونیسي. پوځي شنون کې وایي سیمه ییز پولیس د هیواد راتلونکي ته خطر دی او باید د سیمه ییزو پولیسو پر ځای نور افغان ځواکونه پیاوړي شي. د فاریاب پولیس په دغه ولایت کې د یو سلاویا مخالف وسلوالو له مرګ ژوبل خبر ورکوي. په یاد ولایت کې د پولیسو چارواکي وایي د افغان امنیتي ځواکونو د ګډو عملیاتو په پایله کې چې د خنجر تر نامه لاندې د قیصار او غرماچ ولسوالیو په اړوندو سیمو کې په لاره اچول شوی و د درې پاکستاني، ازبکي او چیچني وګړو په ګډون 170 وسلوال مخالفینو ته مرګ ژوبله اوښتې. یاد چارواکي زیاتوي چې د دغو عملیاتو په پایله کې دېرش کلي د وسلوالو مخالفینو له شتون څخه پک شوي. دا کورنی خبرونه نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته ملتیا مې وکړئ. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. ملګرو ملتونو د سوریې پر حکومت او وسلوالو مخالفینو تور پورې کړی چې په دې هیواد کې جګړه ییز جنایت کوي. د دې سازمان پلټونکي وایي د سوریې حکومتي ځواکونه او د داعش جنګیالیو په ګډون وسلوال مخالفین په داسې کړنو لاس پورې کوي چې جګړه ییز جنایت بلل کیږي. د ملګرو ملتونو د پلټونکي په نوي راپور کې د داعش جنګیالیو تر ولکې لاندې سیمو کې د یادې ډلې کړنې غچ اخیستونکي بلل شوي.
د ملګرو ملتونو د پلټونکي په راپور کې په سوریه کې د داعش جنګیالیو د غچ اخیستونکو کړنو جزئیات په ډاګه شوي. په دې راپور کې چې په شپږو میاشتو کې له وګړو سره د مرکې په ترڅ کې تیار شوی، ویل شوي د داعش جنګیالیو تر خپلې ولکې لاندې سیمو کې په وار وار ماشومان د اعدامونو نندارې ته اړ کړي. د دې راپور له مخې د داعش جنګیالي په ځورونې، وژنې او سړي تښتونې لاس پورې کوي او یو شمېر کسان د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ باسي. د ملګرو ملتونو پلټونکي وایي چې دغه ډلې د ملکي وګړو لپاره ستر ګواښ دی. په ورته وخت کې د ملګرو ملتونو راپور وایي چې د سوری حکومت هم د ملکي وګړو پر وژنې او ځورونې لاس پورې کوي، پر روغتونونو برید کوي او په خپلو بریدونو کې له درنو توغندیو ګټه پورته کوي. دوی همدارنګه وایي چې د سوری حکومت زندانیان وژني او دغه وژنې ورځ تر بلې د زیاتېدو په حال کې دي. په غزه کې د حماس او اسرائیلو ترمنځ رامنځته شوی اوربند د امریکې په ګډون د نړیوالې ټولنې له هرکلي سره مخ شوی دی. د امریکې د بهرنیو چارو وزیر جان کری چې په غزه کې د بشر دوستانه اوربند په ټینګولو کې ناکامه شوی او اوس یې هیواد د یاد اوربند څخه خپل ملاتړ اعلان کړی دی او له ښکېلو لورې غوښتنه کړې څو دغه اوربند په بشپړ ډول پلی کړي. د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي بان کی مون هم دغه اوربند اړین بللی دی او هیله ښودلې چې دغه کړنه د دواړو لورو ترمنځ د تلپاتې سولې لامل شي. په همدې حال کې د غزې اوسیدونکو هم د اوربند د اعلام هرکلی کړی. د اوکراین د شته ناورین د حل په موخه د منسک ناسته له کومې لاسته راوړنې پرته پای ته ورسېده. له دې سره سره چې په دغه ناسته کې ولادیمیر پوتین او پترو پروشونکو له لومړي ځل لپاره مخامخ لیده کاته کړي، خو ونه شو کولی څو د اوکراین په ختیځ کې روانې جګړې ته د حل لاره پیدا کړي. دواړه لورو پرون ماښام د بلاروس په پلازمینه منسک ښار کې د اوکراین د شته ناورین پر حال خبرې اترې وکړي. د راپورونو پر بنسټ دواړو مشرانو دوه غړي د بندو دروازو تر شا خبره ترې وکړي چې په دې اړه ډېر جزئیات په لاس کې نشته. وړاندې له دې پرشونکو ویلي و چې د منسک په خبرو اترو کې به د اوکرایني پوز او بیلتون غوښتونکو ترمن شته نښتو ته د پای نقشه جوړه کړي. دا و نړیوال خبرونه. اقتصادي خبرونه هم تر ځان وروسته ملتیا مو اقتصادي خبرونه ته مو هرکلی کوم. د سوداګرۍ وزارت نور د سون توکو او په ځانګړي ډول د ګازو د شته بیې د ټیټوالي وس نه لري. دوی وایي د مالیې وزارت تر اوسه یوه افغانۍ هم دوی ته نه ده ورکړې څو له خصوصي شرکتونو سره سیالي وکړي او بیې ټیټې کړي. د سوداګرۍ وزارت وایان وایي ټاکنیزو ستونزو مافیایي شرکتونو ته خامو کبر په لاس ورکړې څو د سون توکو بیې لوړې کړي. په ټوله نړۍ کې د اسون توکو بیه پورته شوې دي. د یو کیلو ګاز بیه 55 افغانیو ته پورته شوې ده. سوداګرۍ وزارت وایي د وزیرانو شورا تصویب کړی چې باید د بیه د ټیټوالي په موخه دې وزارت ته اویا میلیونه ډالره ورکول شي، خو د مالیې وزارت د لسګونو مکتوبونو په استولو سره سره دوی ته د اسون توکو د اخیستو په موخه یوه روپۍ هم نه ده ورکړې. اگر ما بتانیم 20% ګاز یا تیل مورد نیاز افغانستان حکومت بیاره دست بالا داره، امی حکومتتان است، پول نداره. دو سال مصوبه شورای وزیران است که یک بار 50 میلیون دلار، بار دیگر 30 میلیون دلار باید به وزارت تجارت داده شه به خاطر سهم بیشترش حداقل در خرید کالاهای نفتی. وزارت محترم مالیه ده ها مکتوب فرستاده که ما یک افغانی داده نمیتونیم. نوموړی زیاتوي د دې ستونزو ترڅنګ مافیایي شرکتونه کوښښ کوي څو په خپل سری ډول سره بیې پورته کړي. انتخابات چهار دانه مافیا دست به دست هم دادن. ما گفتیم اگر مفروشین 55 افغانی، اگر نمفروشین نفروشین. گاز وارد افغانستان نمی کنن چون نظارت جدی است. گاز قیمتش به 65-70 افغانی بالا رفته. توانای حکومت اینمی است. خاریان هم دا گاز و دا بیل وروالی پا غوسه کردی دی او وای چی گاز و سونتو که دا مافیایی کردوی پا اول ککی دی. گاز نیز دا بازار فعلا و اگر گاز آمست نرخش بسیار بلند است. فیتون گاز 1000 دلار فروخته میشه فعلا دا شرکت ها نیست. عموما گاز تل با دست مافیاس یا میشینن با اینا هم جرگه میکنن که چی رقم بیادر عواید با دست بریم. پرسو میکنیم چرا گاز نمیتی برای ما میگن که دولت با ما قیودات بسیار وسیع را تعیین کرده.
دا سوداګری وزارت وای هر ورځ په هیواد کې زر ټنه غاز مصرفیږي چې دومره غاز وزارت نشي راوړی او دا د خصوصي برخې کار دی. موږ هڅه وکړه چې په دې اړه د مالی وزارت او غاز راوړونکو شرکتونو اند هم له ځان سره ولرو، خو له هڅو سره سره بریالي نشو. او وروسته اقتصادي خبر هم ده چې له دوو کلونو راهیسې په هیواد کې د بیروزګارۍ کچه په بېساري ډول لوړه شوې. د کارګرانو ملي ټولنه وایي له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو وتل د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیت تړون لاسلیک او همدارنګه ټاکنیزې لانجې هغه موضوعګانې دي چې د بیروزګارۍ کچه یې لوړه کړې. د دې بنسټ مسؤلین همدارنګه خبرداری ورکوي که ټاکنیزې لانجې حل نه شي، ډېر ژر به د افغانستان اقتصادي څرخ له کاره ولویږي. د افغانستان د کارګرانو ملي ټولنه په هیواد کې د بیروزګارۍ کچې لوړوالی د اندېښنې ښودلو په ترڅ کې ټینګار کوي چې له افغانستان څخه د نړیوالو ځواکونو وتل د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي تړون نه لاسلیک او همدارنګه ټاکنیزې لانجې هغه موضوعګانې دي چې د سلګونو کورنیو او بهرنیو شرکتونو چارې یې ټکنۍ کړې چې په پایله کې 10 سلنه د بیروزګارۍ کچه لوړه شوي. خروج نیروهای ناتو، عدم امضای پیمان امنیتی، پروسه انتخابات، مختل شدن امنیت در افغانستان و فساد اداری عواملی هستند که در بحران بیکاری یا تاثیر مستقیم دارند. کچیری ادامه پیدا کی تبعی خبر ده چه مسئولیتی ده هغه چا په غاړه دی چه دغه حالتی را وستلی دی. موږ هیله لرو او په واضح توګه ورته وایو چې نور بستی. په افغانستان کې د ټاکنیز بهیر غزیدل پر کاروبار او د خلکو پر ژوندانه هم ناسم اغیز کړی. کارګران په هیواد کې له روان وضعیت څخه سر ټکوي او د ولسمشرۍ له نمایندانو غوښتنه کوي چې د هیواد ملي ګټو ته په کتو سره ټاکنیزو لانجو ته د پای ټکی کیږدي. با یک فاجعه انسانی، یک فاجعه با یک بحران ای وطن مبتلا میشه که خدا شاید است قبول کنین آدم آدم هم میخوره. اینا خو سرمایه دارا کسی از اینکه با خبر نیست. بیکاری زیاد است، مردم در شهرها و در چوک‌ها بسیار زیاد هستند، کار نیستند، مردم در مشکلات انتخابات بند ماندند. په هیواد کې ټاکنیزو لانجو پر ټولو برخو ناسم اغیز کړی او هیوادوال د سیاسي واک د لیږد له غځېدو تر پوزې راغلي. هر څوک په هر ځای کې د ټاکنو له ناسم اغیز څخه سر ټکوي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیې. اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه. او په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي او خبري همکارانو څخه په مننه دا و د دې غړي خبرونه له ملتیا مننه خوشاله شو.